د حضرت یوسف علیه السلام داستان دوهمه برخه. بالاخره یوسف علیه السلام د پوتیفار په قصر کې ځوان شو. تر پایه له موږ سره اوسی او د داسې نورو تاریخي او معلوماتي ویډیوګانو د لیدلو لپاره د پښتو تاریخ چینل حتما سبسکرایب کړئ. حضرت یوسف علیه السلام د صدر اعظم په ماڼۍ کې ځوان شو. زلیخا چې هغه له ماشومتوب څخه روزلی و او ورسره د خپل زوی په څیر مینه درلوده، پر یوسف علیه السلام مینه شوه. څه وخت یې خپله مینه پټه کړه، خو نور یې صبر ونه شو کړی او پر یو خطرناک چلی لاس پورې کړ. یوه ورځ حضرت یوسف علیه السلام ته وویل، زما کوټې ته راشه چې خورا مهم کار درسره لرم. کله چې یوسف علیه السلام کوټې ته ورننوت، نو زلیخا ورته وویل، درسره مینه لرم او پر تا مینه یم. حضرت یوسف علیه السلام چې د زلیخا دغه خبرې واورېدې، نو منډه یې کړه چې له کوټې څخه ووځي. نو زلیخا هم ورپسې ورمنډه کړه چې له شا یې لاس ور واچو او یوسف علیه السلام یې له کمیس څخه راکش کړ. خو د یوسف علیه السلام کمیس وشکېد چې دا مهال د مصر صدر اعظم کوټې ته راننووت. نو زلیخا وغوښتل چې ځان بېګناه وښیي، نو خپل مېړه ته یې وویل، صدر اعظمه، یوسف راته وویل چې خوښه مې هغه خاین دی، نور یې په دې کور کې ځای نشته. یوسف علیه السلام وویل، دروغ وایي، هغه په خپله راته وویل چې زما کوټې ته راشه. صدر اعظم نه پوهېده چې کوم یو رښتیا وایي، نو د دې ستونزې د هواري لپاره یې له خپلوان سره مشوره وکړه چې هغه ورته وویل، که د یوسف کمیس د مخ له اړخه شکېدلی وي نو ښځه دې رښتیا وایي، او که د شا له اړخه وي نو یوسف رښتیا وایي. صدر اعظم د یوسف علیه السلام کمیس ولید چې له شا له اړخه شکېدلی دی او پوه شو چې یوسف علیه السلام بې ګناه دی. دا خبره ډېر ژر په ټول خلک کې ډنډوره شوه او خلکو خولې را خلاصې کړې چې د صدر اعظم میرمن نه شرمیږي چې د میړه پښتون کې پر بل مینه ده. زلیخا د خلکو د خبرو تر اورېدو وروسته د ښار څو ښځې کور ته راوبللې او هر یوې ته یو تورنج ورکړ چې سپینې کړي. دا مهال یوسف علیه السلام ته هم اشاره وکړه چې د میلمنو کوټې ته راننوځي. د مصر ښځو چې یوسف علیه السلام ولید، نو په چاقویو د تورنج د سپینولو پر ځای خپلې ګوتې غوڅې کړې. ویې ویل، دا څومره ښکلی ځوان دی، دا انسان نه بلکې یو پرښته ده. زلیخا وویل، دا هماغه ځوان دی چې له امله یې ما رټی. د وخت په تیریدو کله چې زلیخا د یوسف علیه السلام لاسته راوړلو څخه ناهیلی شوه، نو خپل میړه ته یې وویل، د یوسف له امله زه چاته سترګې نشم جګولی چې په زندان کې د نوي اچولی، نو دا ډنډوره به غلی نه شي. د مصر صدر اعظم پوهېده چې یوسف بې ګناه دی، خو بیا هم بندي کړ. یوسف علیه السلام به په بند کې خلک د الله جل جلاله عبادت ته رابلل او ورته ویل به یې چې صبر او هیله ولرئ. یوه ورځ دوه تنو چې یو یې د پاچا ساقي او بل یې ګودموال و، یوسف علیه السلام وغوښتل چې لیدلي خوبونه یې تعبیر کړي. د پاچا ساقي وویل، په خوب کې مې ولیدل چې د انګورو په بڼ کې یم او د پاچا د شرابو پیاله د انګورو له اوبو ډکوم. د پاچا ګودموال ورته وویل، ما په خوب کې ولیدل چې پر سر مې یو ټوکري ایښې ده چې له خوړو ډکه ده او مرغۍ به راتلی، خواړه به یې اخیستل او تلی به. یوسف علیه السلام وویل، ګودمواله، ته به ډېر ژر غرغره شې، خو ته ساقي به خلاص شې، او چې خلاص شوې نو پاچا ته ووایه چې زه د بېګناه بندي کړی یم، کېدای شي ما هم آزاد کړي. ساقي چې له بنده خلاص شو، نو د یوسف علیه السلام خبره هیره کړه. خو یو ورځ پاچا په خوب کې ولیدل چې او ډنګرو غویانو او چاغې غواګانې وخوړې او وچ د غنمو بوټو وږي له منځه یوړل. پاچا له عالمانو وپوښتل چې دا خوب ورته ژر تر ژره تعبیر کړي، خو چا یې خوب تعبیر نه کړ. چې ناڅاپه د پاچا ساقي ذهن ته یوسف علیه السلام راغی او پاچا ته یې وویل، په بند کې یو ځوان دی چې خوب به دې تعبیر کړي، که اجازه راکوې نو د خوب تعبیر به ترې وپوښتم. ساقي ولاړ او یوسف علیه السلام څخه د پاچا د خوب تعبیر پوښتنه وکړه. حضرت یوسف علیه السلام ورته وویل، په مصر کې به وکاله فصلونه ښه غله وکړي او بیا به وکاله قحطي راشي. ساقي چې څه له حضرت یوسف علیه السلام څخه اورېدلي ول، پاچا ته یې وویل. پاچا چې د ساقي خبرې واورېدې، نو حکم وکړ چې یوسف علیه السلام له زندان څخه آزاد او ده ته راولي. پاچا چې د حضرت یوسف علیه السلام له پوهې خبر شو، نو خپل صدر اعظم یې وټاکه. چینل سبسکرایب کړئ ترڅو آخرنۍ برخه هم وګورئ.